او احترامات د سټیټیزن جرنالیزم کې په یخ دسمبر کې دا شیبه ز په ډیر ګرم په خبر کې ولاړې ما لګ چې ترخوي په ما خلګي چای می په وړه پیاله کې نه لګي دا شیبه ز په حیاتباد فیس 5 کې ولاړې ما یو ځای کینټین می ولید چې ډیر زیات خوشاله ګم ما چې زمونږه د پښتنو ځوانانو داسې واړه واړه انیشیټیو وي باغی کړی د ځوانانو یو خاص قسم وردی دا دلته چپاتی پخیږي ما پند ولیدا او هر هغه کاروبار چې هغه په دې وطن کې زمنګ د پښتون احساس دی زمنګ روایت دی زمنګ ځای خواړه دی خوراکونه دی وړم چې هغه موږ دنیا ته هم رسو نو تاسو زما په چاپرچل کې لیدې شئ د پتلو یو کړنګ شورو دی استادان لګیا دي خبرې اترې په دې باندې کوو چې څنګه موږ خپل ځای خوراکونه مارکیټ کولای شو او زما دغه هم یو حسوي چې د سټیټیزن جرنالیزم د لارې زه د خپل وطن هر وروکه روزګار چې دغه دنیا ته وخېما زه د پېښور د امن د کاروبار او د مینې څیره هم دنیا سره شریک کما عموما منګه په وهلو ټکولو یا په تخریبي صحافت باندې پیژندې کیږو دلته تعمیري صحافت هم کیږي دلته ډېرې ښکلې هلې ځلې کیږي نو نن تاسو ته روایتي چپاتی خېما چې هغه څنګه پخېږي بیا چپاتی زمونږه د صحت دپاره څومره ښه دی دا ارګینک خوراک دی او بیا به تاسو ته هغه پینډ هم خېما او درې د استاد سره هم خبرې کوو ما سره اوسئ استاد سلام علیکم تخې ټیک ټاک خوشاله اواز به ښه چابک کې وګورئ ښه که پینډ دې خوړلې خو اواز به کې او که پینډ دې نه خوړلې اواز به نه خېږي دا راته ووایا د څو مودینه ته لګیا د پینډ پرې دغه کې ته مهارت لري دا هم د 2004 نه 2005 نه لګیا ها د 2004 پنځم نه دا راته وایي چې د پینډ د خیال د دلته ته د بات څنګه راوړ دا سرجی د 2004 نه لګیا او او شروع کړه ها مونږ یو چې دا مخ کې بوز چې دا پینډ مخ کې مخ کې بوز او رېدلې مېری چې دا خوراک چې دینو دا سیاتمن خوراک وي پدې کې غوړی هم ډېر نه وي پدې کې چرګ هم تاسو کورې استعمالوي نو دې مطلب هم دا لري چې تاسو یعنی خپل ځای چیزونه خلکو ته ورکې مارکیټ ته ورکې او مونږ خوشې ورکو او دا مخ کې بوز او دا څنګه تیاری کې دې طریقې کار کوي تیاری کې چې کار د دې ته دا طریقه دا چې کورنۍ چرګي هغه لخ مزیدار بګار مدارو کور ورله مصالې مصالې دې د بیا چپاتې دې هغه کې خپل یو خپل یو د دې یو مش ایټمونه دی هغه ول ورکو هغه سره مون تیار ښه د دې خپل مثالې هم خپل دې خپل صحیح ده ډبل رور را سره ولاړ دې رور ستا دل ته څه ایکسپرټ لري ته کوم چیز کې ماهر یې روش تیارو روش تیاروي او تاسو دغه روش څنګه دا څنګه تیاریږي او د دې څه خاصه ده دا لمبګ استعمالو ګډوخه پک استعمالو نری غوخه استعمالو ها نمکین روش مونږه د پېښور خوراکونه په پوره دنیا کې مشهور دي نو دغه وجه سره د استادانې تکړه دي که تاسو چل چل تاسو د کړه دي تجربه بس مونږ د مشران تجربه را خولې دي بس مونږ هغه دي خاص سره بس هغه تسلسل مخ کې بوزي قدر مونږ څنګه چې مې درته خبره وکړه دا په حیاتباد فیس 5 کې ام ام سی کینټین په نوم باندې یادېږي دا یو ځای وړوکی سٹارټ اپ دی دا اکثر ځوانانو ته خبره کومه زمونږ ځوانان ټول عمر ګیلمنی روزګار نشته دی کار نشته دی حکومت نوکری را نکړه کار روزګار نوکری هر څه مونږ په خپل باندې هم ځان لرا پیدا کولای شو داسې واړه واړه کاروبارونه دلته ما زمونږ د کاویا غری وایتي چې نکونه هم ولیدو هغه یو لوی غټ داسې یو ټب ونی دی هغه مې هم ولید بیا هغه تبخې بیا هغه چپاتی بیا هغه پینډې دا زمونږه د پېښور ښکلا ده دا زمونږه د پېښور خوراکونه دي پېښور دې آباد وي پښتانه دې آباد وي دلته دې روزګار وي دلته دې کار وي د پېښور حیات آباد نه سټیټیزن جرنالیزم پای ته رسي افسر افغان ته اجازه راکړي د الله په امان Gracias.